السلام علیکم. نننی زموږ ټاپک دی ټایپس اف کیمیکل فارمولا. خو د ټایپس اف کیمیکل فارمولا باندې به ته الا یې پوهېږې چې ته دا پېژنې چې کمپاونډ څه ته وایي. هغه مونږ په لیکچر نمبر 3 کې ایکسپلین کړی دی. کیمیکل فارمولا څه ته وایي دا هم په لیکچر نمبر 10 کې ایکسپلین کړی دی. تھرډ نمبر ریشو څه ته وایي دا ته اوس ایکسپلین کوم. که په دې درې واړو پوینټس باندې پوهېږې نو بیا ټایپس اف کیمیکل فارمولا تا ته انتهایی اسان دی. نو ریشو څه ته وایي؟ ریشو اصل کې کمپیریزن دی، موازنه ده د دوو یا د دوو نه سیوا څیزونو منځ کې چې کم کمپیریزن وي هغې ته موږ ریشو وایو. خو هغه دوه یا د دوو نه سیوا څیزونه هغه به یو شانتي سیم وي، نو د هغې موازنې ته موږ وایو ریشو. فار ایگزامپل کیمسټري کې ستا مارکس رالل 95 او په بایولوجي کې ستا مارکس رالل 90. که تاسو ګورئ ریشو د دوو څیزونو منځ کې ده، یعنی د مارکس کیمسټري مارکس او بایولوجي مارکس. اوس د دې په منځ کې دا ریشو شوه 95 ریشو 90. دا ایکچوال ریشو ده. اوس که دا دواړه په 5 باندې ډیوایډ شي د 95 نه به 19 راشي او د 90 نه به 18 راشي. دا 19 ریشو 18 دا اوس سمپلسٹ ریشو ده، ساده ریشو ده، ځکه دا مزید نه سمپل کیږي نه ساده کیږي. اوس راځو د امپیریکل فارمولا ډیفینیشن ته. The chemical formula which shows the simplest ratio between combining atoms in a compound. داسې یو کیمیکل فارمولا چې هغه کمپاونډز کې چې کم ایټمز را یوځای شوي د کم ایټم نه یو کمپاونډ جوړي د هغې په منځ کې ساده ریشو موږ ته ښیي، سمپلسټ ریشو، نو دې ته موږ وایو امپیریکل فارمولا. او چې چونکې دا موږ ته سمپلسټ ریشو ښیي په دې وجه د دې فارمولا دویم نوم دی سمپلسټ فارمولا. که تاسو د اگزامپل ته وګورئ، لومبنی اگزامپل دی د ګلوکوز. د ګلوکوز کیمیکل فارمولا ده C6H12O6. که تاسو وګورئ دې کې درې قسمه ایټمز را یوځای شوي دي، کاربن، هایدروجن او اکسیجن. د دریو واړو منځ کې چې کوم اټامیک ریشو ده هغه ده 6:12:6. اوس که دا مونږ سمپلیفای کړو، یعنی درې واړه په 6 باندې ډیوایډ کړو، ځکه درې واړه په 6 باندې تقسیمیږي، نو مونږ سره به راشي 1:2:1. اوس مزید نه سمپل کیږي نو موږ سره فارمولا رااله C1H2O1. نارملی 1 موږ فارمولا سره نه لیکو، نو موږ سره به فارمولا راشي CH2O. دا امپیریکل فارمولا ده د ګلوکوز، ځکه دا فارمولا موږ ته سمپلسټ ریشو ښیي د ایټمز په منځ کې. نیکسٹ ایگزامپل دی د بنزین. د بنزین کیمیکل فارمولا ده C6H6، یعنی اټامیک ریشو ده 6:6. دواړه په 6 باندې تقسیمیږي، نو موږ سره راغی 1:1. نو فارمولا موږ سره راغله C1H1RCH. نو دا C1H1 یا دا CH دا موږ سره د بنزین امپیریکل فارمولا ده. نیکسٹ ورپسې ټایپ دی مالیکولر فارمولا. ډیفینیشن یې دی د کیمیکل فارمولا which shows the actual ratio between combining atoms in a compound. داسې یو کیمیکل فارمولا چې هغه موږ سره د یو کمپاونډ چې هغه د کم ایټمز نه جوړ دی د هغې په منځ کې ایکچوال ریشو موږ ته ښیي، اصل ریشو موږ ته ښیي، نو داسې قسمه کیمیکل فارمولا ته وایي مالیکولر فارمولا. تاسو اگزامپلز ته وګورئ، د ګلوکوز مالیکولر فارمولا ده C6H12O6 او د بنزین مالیکولر فارمولا ده C6H6. دا موږ ته د کمپاونډ د ایټمز په منځ کې ایکچوال ریشو ښیي دا فارمولاز، نو په دې وجه دې قسمه فارمولا ته موږ وایو مالیکولر فارمولا. مالیکولر فارمولا موږ کیلکولیټ کوو څنګه، معلومو به څنګه، نو د دې لپاره موږ سره یو فارمولا ده، دا په یاد ساتئ چې m.f یعنی مالیکولر فارمولا از ایکول ټو n ضرب امپیریکل فارمولا. یعنی چې کله موږ n امپیریکل فارمولا سره ملټیپلای کو نو موږ سره به مالیکولر فارمولا راشي. اوس دا n چې کوم دی دا موږ سره یو نمبر دی، دا 1 هم کیدی شي، 2 هم کیدی شي، 3 4 5 and so on. ٹھیک شو. اوس دا نمبر به موږ معلومو څنګه، د دې لپاره خپل یو فارمولا ده چې n is equal to مالیکولر فارمولا ماس ډیوایډ بای امپیریکل فارمولا ماس. یعنی چې کوم مالیکولر فارمولا ماس دی او موږ ته په کوېسچن کې ګیونی هغه به ډیوایډ کو په امپیریکل فارمولا ماس، یعنی چې د امپیریکل فارمولا کم ماس دی پای باندې به ډیوایډ کو نو موږ سره به n راشي، او هغه n به بیا امپیریکل فارمولا سره موږ ملټیپلای کو نو موږ سره به مالیکولر فارمولا راشي. تاسو د ایگزامپل ته وګورئ،
Empirical formula of benzene is equal to CHO. The benzene empirical formula دا CHO او molecular formula هغه unknown دا هغه معلومول دي او molecular formula mass هغه موږ سره دی 78 AMU. اوس د دې ډیټا نه مونږه molecular formula څنګه کیلکولیټ کوو تاسو ته ما وی سولوشن کې molecular formula به یاد ساتئ چې molecular formula is equal to n multiplied by empirical formula. اوس که تاسو ګورئ په دې given ډیټا کې مونږ سره n نشته دی empirical formula شته خو n مونږ سره نه دی معلوم نو دا به معلومو نو د n دپاره مونږ سره فارمولا ده n is equal to molecular formula mass divided by empirical formula mass. نو که تاسو ګورئ کوېسچن کې مونږ ته molecular formula mass given دی هغه دی 78 AMU خو empirical formula mass هغه مونږ ته نه دی معلوم هغه به د دې empirical formula نه معلومو. نو empirical formula mass is equal to CH د دې نه ما څنګه معلومو د کاربن atomic mass دی 12 پلس د هایدروجن atomic mass دی 1 نو موږ سره راغی 13 AMU دا empirical formula mass شو. اوس په دې فارمولا کې به دا ویلیوز پوټ کو نو n به موږ سره برابر شي د 78 AMU ډیوایډ بای 13 AMU. دا AMU به AMU سره کینسل شي 78 چې موږ په 13 باندې ډیوایډ کو نو موږ سره راشي n is equal to 6 نو د n ویلیو موږ سره 6 رااله. اوس د فارمولا مطابق دا n به اوس مونږ empirical formula سره ملټیپلای کو نو مونږ سره به molecular formula راشي. نو putting in formula molecular formula is equal to 6 multiplied by CH. اوس دا دې سره چې ملټیپلای شي نو د بنزین molecular formula مونږ سره راشي C6H6. اوس که تاسو ګور دې سایډ ته ما یو نوٹ لیکلی دی د واټر فارمولا ده H2O د امونیا فارمولا ده NH3 او د میثین فارمولا ده CH4. اوس دا داسې کمپاونډز دي چې د دې دواړه یعنی امپیریکل فارمولا او مالیکولر فارمولا سیم دي او د هغې ریزن دا دی چې د دې په منځ کې چې کوم هغه اټامیک ریشو ده هغه مزید نه سمپل کیږي په مالیکولر فارمولا او په امپیریکل کې دواړو کې یو شانتي ده هغه ریشو. په دې وجه دا داسې کمپاونډ دي چې د دې امپیریکل فارمولا او مالیکولر فارمولا سیم دي یو شانتي دي. اوس د پریکټس دپاره تاسو ته ما یو کوېسچن درکړی دی چې امپیریکل فارمولا اف ګلوکوز از CH2O. د ګلوکوز امپیریکل فارمولا CH2O ده او مالیکولر فارمولا ماس یې 180 AMU دی 180 AMU. اوس معلومول څه دي د ګلوکوز مالیکولر فارمولا په دې باندې پریکټس وکړئ انسر ولر وباسئ او په کمنټس کې راته ووایئ. نیکسټ ټاپک دی فارمولا یونټ. فارمولا یونټ څه ته وایي د سمالسٹ ریپیټینګ یونټ اف ان آیونیک کمپاوند شوینګ د سمپلیسٹ ریشو بټوین آینز. د یو آیونیک کمپاوند داسې یو وړوکي ریپیټینګ یونټ چې هغه د آینز په منځ کې موږ ته سمپلیسٹ ریشو ښیي نو دې ته موږ وایو فارمولا یونټ. لکه اگزامپل څه تاسو وګورئ سوډیم کلورایډ د دې فارمولا یونټ دی NaCl په سوډیم باندې پلس چارج دی او د Cl باندې نیګیټیو. سوډیم پلس ته موږ کیټاین وایو چې کوم باندې پلس چارج او چې کوم آین باندې نیگیټیو چارج یا ته موږ وایو اناین. د دې په منځ کې چې کوم ریشو ده هغه ده 1:1. دا شان پوټاشیم کلورایډ دام یو آیونیک کمپاوند دی د دې آینز په منځ کې ریشو ده 1 یعنی 1 پکې کې پلس آین دی کیټاین او یو پکې Cl ماینس آین دی یعنی اناین دی. اوس دا Na پلس او Cl ماینس بیا ریپیټ شوي د دې نه سوډیم کلورایډ کمپاوند جوړ شوي. دغه شان K پلس Cl ماینس یعنی KCl دا بیا ریپیټ شوي دوهراو شوي او د دې نه موږ سره د پوټاشیم کلورایډ کمپاوند یو آیونیک کمپاوند جوړ شوي. اوس که تاسو ګورئ تاسو ته ما یو سنټینس لیکلی چې کین ناٹ ایگزسٹ انډیپینډنټلی. د دې مطلب دا چې کوم فارمولا یونټ دی دا په نیچر کې انډیپینډنټلی نه ایگزسٹ کیږي یعنی یوازې دا نشي پاتې کیدی یعنی د Na پلس نه Cl ماینس ګیر چاپیره شوي او د Cl ماینس نه Na پلس آینز ګیر چاپیره شوي او د سوډیم کلورایډ یو کمپاوند جوړ شوي. که تاسو د سټرکچر ته وګورئ د Na پلس نه هم ګیر چاپیره Cl ماینس آین دي او د Cl ماینس نه هم ګیر چاپیره Na پلس آینز دي. دا د NaCl یونټ سیل دی او دا چې کوم دی کیوبیک شیپ کې دی. اوس دغه شان بلاشي کیوبز ارینج شوي او د NaCl کمپاوند جوړ شوي یعنی د دې کیوب نه بره لاندې خی طرف ته ګس طرف ته مخکې روستو دغه شان بلاشي کیوبز هغه ارینج شوي او د سوډیم کلورایډ دا کمپاوند تینا جوړ شوي.
نو دا زموږ نننی ټاپک ټایپس اف کیمیکل فارمولا. امید لرم چې ته په دې ټاپک ښه پوه شوې. که بیا هم څه ځای کې د کوېسچن نه یې پوه شوې نو په کمنټس کې تپوس وکړه. تھینکس فار واچینګ. د الله په امان.